من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون سورة قلم مكي سورة و نزول کی دویم نمبر دے پس دو سورہ علقنا او ترتیب دو سورتنو کی آتش پیتا نمبر دے پس دو سورہ ملکنا رابط و مناسبت دی سورت دمخ کی سورت سرا پگنو جوہاتو باندی دے یو دا په مخ کی صورت کې مسله وا د برکت چې برکت یو الله چې په دې کې تجدید په تبلیغ د دې مسلې باندې یا مخ کی صورت کې دعوت توحید وا په دې کې صداقت د پیغمبر صلی الله علیه وسلم یا مخ کی صورت کې ذکر او د شریک د الله سره په دې کې دا یو خلق مثال ذکر کوي چې الله سره شریک پیدا کوي یا مخکې د عذاب دنیوي بیان او په دې صورت کې د عذاب اخروی بیان داوود صورت صورت داوود تحذير په تبلیغ او تحذير عن المداهنت خلاصد صورت دا صورت دو بابو نده اول باب اغدری دیشتم آیت پوری ده پده که شهادت ذکر کئی پا صداقت دا پیغمبر علیہ السلام زورن دا منکرینو دا رسالت تا دعوت صورت او اوصاف قبیحا دا مانع دا تبلیغ نا مثال د تخویف دنیوی په مثال د اصحاب الجنه امتیازات د صورت صورت ممتاز ده د نورو صورتونو نه په تسلی نبی علیہ السلام ته صورت ممتاز ده په لسو نخو د مداهن صورت ممتاز ده په معنا د مداهنت نه او دارنګه ممتاز ده په ذکر د صاحب الحوت نون والقلم وما يسطرون نون الله خپويږي د دې په معنا دا حروف دې د حروف مقطعاتنا سو کوئی نون معنا مې سو کوئی نون دا خیرنه ټکې دې د سورته رحمان د الرحمن لفظ یعنی مهربان بادشاہ سو کوئی نون په معنا د دوات سو کوئی نون دا یو تختی دا چپاغی کے پرشتی نکل کئی سو کوئی دا ابتتاح دا دنم دا اللہ چی نصویر دے سو کوئی دا دا قسم لفظ دے واللہ پہ قسم خوری سو کوئی دا دا جنت یو نہر تا اشارہ دا نون کی نیر اول تک نون دے والقلم شاہد دے قلم قلم کی دو قول دی یا ملائک قلم ویما قلم چه دینو تقریبا شاب دن عزیز رحمت اللہ لے تا قلم شل قسمون دلتا نقل کری دی خلاصه دادا چه سمر قلمون پا دنیا کی دی یعنی اصحاب الاقلام که آغا پا عدل او پا انصاب لکلو کی نداغی لکل بدائی چه ما انت بنعمت ربک بمجنون تستا در رب پا نعمت باندی لیوانے نئی نون شاہد دے دوات والقلم او قلم وما یسطرون واجدی لکی لکن کیا ان انسانان یا پرشتے یا تمام کاتبان ما انتا بنعمت ربک بمجنون نیتا پنعمت دربستا بمجنون لیونے دا جواب دا سوال لے دا مشرکینو سورت حجر شپغم کې تیر شیو
یا ایها الذی نزل علیه الذکر انک لمجنون. نو جواب راغی چې ما انت بنعمت ربک بمجنون وان لک لاجرا غیر ممنون. او یقینا ستا د پاره خامخا ثواب وی غیر ممنون چې هغه به نشي کټ کېدی، ډیر ثواب الله درکوي. وانک لعلی خلق عظیم. او یقینا ته خامخا پاغې خوی لوی باندې، اخلاق لوی باندې. د نبی علیہ السلام اخلاق حضرت عائشه فرمایي چې قرآن کان خلقه القرآن. فستبصر ویبصرون. تسلی زر دی چې ته به وینی او دی به وینی. و ایکم المفتون. چې کم یو په تاسو کې دی لیونی، یا کم یو په تاسو کې دی چې غلب عذاب ورکولی شي. ان ربک هو اعلم بمن ضل عن سبیله وهو اعلم بالمهتدین. یقینا رب ستا چې دی نو دی ښه پوه دی پاغې چا چې دی خطا شو د سمې لارې داغ نه، او دی ښه پوه دی په هدایت موندونکو باندې. فلا تطیع المکذبین. اوس صفات د مداهن ممانند تکذیب کوونکي یو نښه چې دی دروغجن ګڼي حق لاره. دویم ودو لو تدهنو فیدهنون. خوښۍ دی که ته نرمي کې نو دی به هم نرمي شروع کړي. ولا تطیع کل حلاف مهین. ممانه خبره دار یو قسم خور رذیله همازن عیب لگاونکے مشا انتنکے بنمیم پا چغلے باندی من آئین للخیر منی کونکے خیر لرا توحید لرا قرآن لرا موتدن زیادے کونکے سیم گنانگار اتلن بد زبانا بعد ذالک زنیم. پس دینا دے ولد زنا دے دا زنان پیدا دے. دا لس نخیری خان. یو مکذب، دویم حلاف، دریم حمس، دریم چده نو مهین، سلورم حماز، پنزم مشایم بنمیم، شپگم من نائن للخیر، وموتدین او اتم اسیم، نهم عطلین او لسم بعد ذالک زنیم. دا لسن خیشوی پنج پیر شیخ صاحب رحمت اللہ علیہ مانا بعد ذالک زنیم. پس د دینا نمبر دس حرامی دے. لسم نمبر دے کنا زنیم آغی چاہتا وائی زنیم اللہ سیعرف من ابوه بغی الام زو حسد اللئیمی. چپلاری معلوم نہیں او موری چی دین واغم خنی او دیر حسدگر او رزی انسانی نواغتا زنیم وائی. ولید ابن مغیرہ پا بارک دارا غلی ولید ابن مغیرہ چی دے دا سخت دشمنو دا نبی علیہ السلام. بعض علماء لیکلی دی وی دا آیاتونه چرال نو ولید ویل دا بالکل ما یادې دا ټول کارونه ما کې دی وی. نور خو لراغه وی دا نور نه خو ما کې موجود دي. خدای یو نه خچ دې داشته کنه وی کما وی دا وی چې زنیم زنانه پیدا دي. وی بچی چاته وای ما خدام صحیح ده. وی ستا پلار نه مرد او بچی نه کېدل او ما سره غم چې دا میراث به بیا د خپلوان تربوران تقسیموي خپل مینځ کې. نو د دې دپاره ما پلانی سره زنا وکړه او ته د هغې نه پیدا شو. دوی و ماشاءالله ټول ما کې برابر دي خان ښه ټول بس زه برابر یم. ان کان ذا مال و بنین. د دې وجې نه دی دا صفتونه پکې دي او دی د حق خلاف کوي چې دی خاوند د مال او د زامنو دی. کله چې لوستی شي زبانې زمونږ آیاتونه دی وی دا کیسې د پخوانو دي. سنسمه علی الخرطوم. زر دې چې داغ به ولګو موږ د لرا علی الخرطوم په دې شونډه باندې. یا خدا مانا دا الله رب العزت دا یو مثال بیانوي. سنسمه علی الخرطوم. چې زه به په داسې شرم باندې و شرموما لکه څنګه چې مخامخ په پوزه یا شونډه باندې داغ بد ښکاري نو دی به ټول عمر د هغې سره رسوای او شرمېدلی وي ذلیل به شي. او یا دا دی چې حقیقت ته اشاره ده. نبی علیہ السلام په جنگ بدر کې په گزار کړو په دې پوزه زخمی شو نور جوړ شو خو هغه زخم هغه داغ پکې پاتې شو. او یا دا ده چې جهنم ته به دننه کم نو دا مخ به تک تور کما. انا بلوناهم. دا اوس یو مثال تخویب دنیاوی. منگ امتحان کو پدی لکه څنګه چې امتحان کړو منگ داغی باغ والاو باندې
اذا اقسموا کله چې قسم خو خړل او لیسرمنها مصبحین چې خامخا کټکی باغی لره په وخت سبا کی. دا یو لوی باغ د صنعان دو پر سخا خو سوروان د اغ باغ نومو او ډیر لوی باغ و. د دې باغ مالک ډیر ښه سړی و چې کله به باغ کټکو کنه نو ټول غریبانان به راتله او هغې سره به تعاون کوو میوې به ورکولې. چې کله دی مړ شو نو زامن یې پاتې شو درې زامن و. هغې ویل وروره زموږ پلار خو ښه سړی و الله دې وبخښي او هغه به وس کېده زموږ وس نه کېږي او زموږ بچی دي او زموږ خرچې ډېرې دي نو چې ګورې غریب د نه باغ لرا نه شي ښه زموږ ځان له نه کېږي نو غریب له به د کم ځای نه ورکو نو غریب له به پکې نه ورکو. قسم یې وخوړه چې سهار وختي به زو د شپې او باغ به کټ کوو. ولا یستثنون دوه معناګانې دي، نه یې جدا کوو د دی نه حق د مسکینانو، یا ولا یستثنون انشاءالله یې نه ویله پکې. فطواف علیهم طائف من ربک وهم نائمون، پس وګرځېده په دی باندې د شپې ګرځېدونکي عذاب طرف طرف ستانه او دی ودو د شپې پې ګوره الله عذاب راوست. وایي سار به زو کټ کوو بیې که نه، نو د شپې پې الله عذاب راوست، سار ته پاتې نه شو. فاصبحت کالصریم، پس وګرځېده دا په شان د ایرو باندې. فتنادوا مصبحین، دې ته خو پته نه وه، نو دی یو بل توازونه وکړل د پېشمنۍ په ټایم کې د سبا په ټایم کې. ان اغدوا علی حرثکم ان کنتم صارمین، چې سبا کوي په کټ کولو د فصل ستاسو که تاسو یې پرېږدونکي کټ کوونکي. فانطلقوا، پس روان شو دی. وهم یتخافتون، او دی پټې پټې خبرې کولې چې څو خبرې مو وانه وري ښه، او ځان سره لګیا دي چې الله یدخلنها الیوم علیکم مسکین، چې دننه دې نشي د باغ ته نن راځي په تاسو باندې څوک مسکین او غریبا. نن ګورې مسکین به باغ ته نه را پرېږده وایي. وغدو، او سبا کدی علی هر دین، په منې کولو د غریب باندې قادرین، قدرت لرونکیو په خپل خیال کې. نو روان دي باغ طرف ته. فلما راوها، باغ پوخ شوی دی، میوې پکې پخې دي، صرف شوکول غواړي. فلما راوها، چې ورل وروره باغ نشته، تشې ری پرتې دي. کله چې ولید هغې باغ لرا چې باغ خو نشته، قالو انا لضالون، هغې ویل لکه موږ نه لار خطا شوې ده، باغ خو دلته نشته دی، موږ جوړ په بله لار راغلي ده. خو تشې ری دي چې وی قتل گیر چاپېره علامو ته چې باغ خو مغزه دی خو سوځېدلی دی. قال بل نحن محرومون، بلکې موږ محروم شو زموږ د باغ نه، باغ رانه بس الله واغسته او وی سوځو. د ګناه دا اثر دی ښه. حدیث پاک کې راځي نبی علیه السلام وایي ګناهونو نه ځان بچ کې ګورئ. ان العبد لا یذنب الذنب فیحرم به رزقا کان هویئ له، بنده کله کله ګناه وکړي نو د ګناه په وجه باندې دی د هغې رزق نه محروم شي چې کوم رزق د ده دپاره پې تیار شوی. لکه دا باغ اوس پوخ دی د دوی دپاره، خو چې ګناه یې شروع کړه الله ته هغه ټول باغ واغسته. د ګناه اثر دای چې الله به دې رزق پسې ړوندکي. خا قبل نحن محرومون، بلکې موږ یو محرومان. قال اوسطهم، نوی غوره د دی نه، الم اقل لکم، یعنی هوښیار ورته دا وي، ای ما نه ویلي تاسو ته لو لا تسبحون، ولې تاسو تسبیح نه وایي د الله، ولې تاسو الله د شرک نه نه پاکوئ، یا ولې تاسو انشاء الله نه وي. نو قالوا سبحان ربنا انا كنا ظالمين، اوسې تسبیحات شروع کړو خو هغه کار خو شوی که نه. نو هغې وی پاک دی رب زمونږ، یقینا هو موږ ظالمان. مخامخ شو بعض د دی په بعضو نورو چې یو بل یې ملامته کو، یو یې تا راته ویلي چې مسکینان به نه پرېږدی، بل وی تا ویلي وو. قالو، نو وی دی یا ویلنا هی تباهي ده موږ لره، یقینا هو موږ طاغین، زیاتې کوونکي، سرکشي کوونکي. قریب دی رب زمونږ چې بدل کې راکې موږ ته غوره د دې باغ نه، موږ خپل رب ته اعلان کوونکي یو. دغه شانه زمونږ عذاب دی، او خامخا عذاب د آخرت چې دی نو ډېر لوی دی. کاشکې دی پوهېدی. ان للمتقین عند ربهم جنات النعیم، اوس دویم باب تر آخره
په دې کې بشارت دی او تخویف اخروی دی، زورنه د منکرینو د کتاب ته او دارنګي زورنه د مشرکینو ته او تسلی د نبی علیه السلام ته او صداقت د پیغمبر علیه السلام. ان للمتقین عند ربهم، یقینا د پاره د متقیانو په نس د رب داغي جنتونه به د نعمتونو والا. افنجعل المسلمین کالمجرمین، ایو ګرځو موږ مسلمانان په شان د مجرمانو باندې. ما لکم کیف تحکمون، سشویری تاسو د پاره تاسو سرنګي فیصلې کوي. ام لکم کتاب فیه تدرسون، نفی د دلیل نقلی، تاسو د پاره کتاب دی چې په کې تاسو دا سبق وایي. کم سبق؟ ان لکم فیه، چې یقینا به تاسو د پاره په آخرت کې لما تخیرون، هغه چې تاسو خوښوئ. ام لکم ایمانون علینا بالغان، آیسته دی تاسو د پاره ایمانون وعده علینا موږ باندې بالغا رسوونکی، یعنی بالغ مانا مضبوطا رسون کی قیامت تا، الی یوم القیامت تر قیامت تا. ان لکم لما تحکمون، چی یقینی با تاسو دا پارا خاما خاغا چی تاسو کمی پیسلی کوئی و غواری. سلهم ایوهم بذالک زعیم، تپوسو کدی نچی کمیو پدی کی پدی بانی زیموار دے. ام لهم شرکاؤ، آیشتا دے دید پارا شرکان، فلیاتو بشرکائیم، رات للیو کی پخپلو شرکاؤ کی دے صادقین رشتنی. یوم یکشفو عن ساقن، وکم ارزبان چخکار والی براوستے شید پندینا و پندینا و ويدعون الى السجود ورا بللي بشد سجدي تا فلا يستطيعون، پس دی بطاقت د سجدی نه لري. دلته توجه کوي، یو مانا دادا یوم یکشف عن ساق، وکم ارز باندې چې پندای نه بخکار والے را وسته شي، کنایا دا د سختای نه انسان باندې چې لک تکلیف سی واشه دا پنسی را بره کی داسي او پندای ښکار کی خیال لري، دا شدت ته اشاره ده. او یاد ده چې حدیث کې راضی ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنہ نه روایت ده، هغه نقل کوي د نبی صلی الله علیه وسلم نه چې دی پندای نه مراد د الله رب العزت پندای ده، کما یلیق بشانه، الله پاک به د قیامت پر از پل پندای ښکارا کی کما یلیق بشانه. نو هر شی چې هغه ځای ده کنه، هر مؤمن او مؤمن سړی او ښځه هغه به الله ته په سجده پریوزي، او چې چا په دنیا کې سجده نه وکړي یا یې سجده کړې وا د ریاکارۍ د پاره او د سمعت د پاره، نو هغه به لاړ شي چې سجده وکړي، نو د هغه دا ملا چې کومه ده کنه دا به یوه طبقه شي، دا به بالکل چې دی نو یو نیغ طبقه شي کنه، دی به راښکته کېدی نه شي، نیغ به پاتې شي. په کوم را چې ښکاره والی به راوستې شي د پنډۍ نه، دی به رابللی شي سجدې ته، پس دی به طاقت نه لري. بٹی براو تیستر گید دی پٹکڑی بیدی لرا زلتا، او پتا خیصر او دی یدعو نی لسجود، چرا بللی بشپ دنیا کی سجدو تا، وهم سالمون او دیو روغ رمتا، نگور سجدی نکولی. کابل احبار سے بوائی ویدا دا سجدی پا بارکت دا دا پرز منز پا بارکت راغلی دی، او خصوصا دا جمع پا بارکت چی جمعات کی بجمع کی دا ازان بوشو دی بنرات لد، ندا دا غی سزا شوا. تسلی پس پریدا و ما اواغ سوک چه نسبت دروغ کئی دی بیان تا، سنس تدر جو هم زرده چه پا مزا مزا بونی سومنگ دی، من حیث لا یعلمون، دا غزینا چه دی وربانی نپویگی. و املی لهم مهلت ورکوم دیتا، یقینا چل زما چه دی نو آغا دی مضبوطا، ایا غواری تد دی نس مزدوری، نو پس دی دی تاوان دی وجه ندران شویدی. و ام عندهم الغیب، و ایدی سر دی علمی غیب، فهم یکتبون، پس دی لکی لکل کئی. فاصبر لحکم ربک، پس صبر کوا تسلی د پاره د حکم د ربستا. سمانه دی سر علمی غیب دی، نو دی دالی کی چی دی لبا جنت کی آگئی چی دی غواری. صبر کوا د پاره د حکم د ربستا، او تلوار مکوا پا عذاب غختو کی د دی د پاره. ولا تکن کسوائی بالحوت مکی گدمی والا پشانا، از نادا کلی چی آوازو کخپل ربتا، و هو مکزوم او دی اڈک د غمنا پریشانو. یونس علیہ السلام، لولا انت دارکہو نعمت من ربہی، کچر تنوی را گر کڑے دلر نعمت ترپ درب ددنا، لنو بیز بالعرائی و هو مزموم،
خامخا غرزولې شوی بو په ډاګه باندې و هو مضموم او دی بو بدحاله خو نعمت راګیر ک نو دی وجنه چې دین او غرزولې شو په ډاګه خو مضموم نه دی بدحاله نه دی فاجتباه ربه پس غره کدلر رب د فجاله من الصالحین وی غرزو دلر د کاملو نه قانونا و ان یکاد الذین کفروا لیزلقونک یقینا نزدی دیغه کسان چې کافران دي چې ویری تالرا بیا بسوارهم پسترگو دا دای باندی لما سمعو الذکر هر کل چی واوری اغی قرآن لرا و یقولون انهو لمجنون او وای دی چی یقینن دا خامخا دی لیوانی و ما هو الا ذکر للعالمین او نده دا قرآن یا دا پیغمبر مگر نصیحت دی دا پار دا عالمین و این دا مخلوقاتو و ای یکاد الذین کفروا لیزلقونک بابصارهم یقینا نزدی دیغه کسان چې مصیبت ورسی تا ته پخپل سترګو یعنی و یری تا پخپل سترګو باندې او وای دی انه لمجنون یقینا دا پیغمبر خامخالی ونه دی په دی آیت باندې علماو لیکلی دی چې دا آیت د بد نظر د دفاع د پاره ډیر مفید آیت دی چې یو سړی نظر شي په بد نظر باندې او دا آیت ولولی نو ان شاء الله الله رب العزت بولا شفا ورکی او تفسیر سراج المنیر دلته لیکلی دی چې بد نظر لګیدل هغه بالکل حق دی او شته دی بسم الله الرحمن الرحیم الحاقۃ ما الحاقۃ سورۃ الحاقۃ مکی سورۃ په نزول کې آتا او یایم پس د سورۃ ملک نه نازل او ترتیب د سورتونو کې یو کم دا نه شپیته د یو کم او یایم پس د سورتې قلم نه ربط د ما سبقه سره دا دی په مخکې سورت کې تحزیز و فی تبلیغ په مسئله د برکت په دې کې تخویف اخروی دی منکرینو ته په مخکې سورت کې تخویف دنیاوی و په یو مثال په دې کې پنځه مثالونه په مخکې سورت کې دعوا وه چې برکت یو الله چې منکرینو د پاره عذاب نو پدې کې فسب بسم ربک العظیم داود سورت تخویف منکرینو ته په اتیان د قیامت خلاصه د سورت په دې سورت کې اول شان ذکر کوي د قیامت د پاره د شان ذکر کوي د عظمت شان د قیامت او بیا پنځه مثالونه د تخویف دنیوي یعنی پنځه واقعات بیا تخویف اخروی او درې حالات بیا چې دینو آخر کې صداقت د پیغمبر علیه السلام بیا دعوت توحید تفریق مخ کې باندې امتیازات د صورت صورت ممتاز ده په ذکر د درې نمونو د قیامت حقا قارعه واقعه صورت ممتاز ده په ذکر د درې حالاتو د قیامت صورت ممتاز ده په ذکر د اصحاب الیمین او د اصحاب الشمال او صورت ممتاز ده په ذکر د فنا د دې عالم الحاقۃ ما الحاقۃ حق اورز صدا حق اورز وبا ادراک ما الحاقۃ او سشی کوئی کرتا چه صدا حق اورز حاقۃ د قیامت د نمونه نه یو نوم دی او دې ته حاقۃ ولی وای علماء کرام ذکر کوي دا زکا چې د دې واقع کې دل حق دی او یقیني دی شک نشته دی چې دا به خامخا واقع کیږي یا یتحقق فیها الوعد والوعید په دې کې بشارتونه او تحویفات هغه بالکل حق دي یا دا یقینی ده او بشکه ده زکه او یا د چا د پاره به جنت ثابت ای چا د پاره جهنم نو زکه وته الحاق وی الحاقۃ حق اورز و ما ملحاقا صدا حق اورز او څه شي کوې کړه چې صدا حقا درې ځله راړه د عظمت شان نه اوس تخویف په ذکر د اقوام مکذبه او به طور مثال نسبت د دروغ کړو سمودیانو دا یو شو دویم وعاد نو عادیانو بالقارعه دا غیر استنګون کی د قیامت په نمونو کې یو نوم دی القارعه دا به د خلکو زړونه د ډېر هیبت د وجې نه داسې تنګوي یا قارعه د قرع نه دی قرعوی هیڅ تا هیڅ چې سړی واچي نو د چا پکې پیدا وي او د چا پکې نقصان وي
نو دا بم چا د پاره جنت ثابت یو چا د پاره جهنم. فاما سمود بصر چه سمودیان دی پس حالات شو بتواغی پاره تیز چغه باندې یا بتواغی په سبب د سرکشی باندې دواړه مانی دی او هر چه عادیانو پس حالات له شو بری حین سور سور نعاتیا پاره وا تیز باندې ډیر زیات تیز باندې یا سور سور ډیر یخا چه ده یخوالی نبی خلق داسی سوزول لکه ده گرمایش نچه سوزول خی مقرر کلی و اللہ ده آوا پا دیوانی وشبی آوا ترازی خصومن پر لپسی لی ده بطا قوم کا پیران پا دیکی سور آپڑ مخی پراتا گوی چه ده تنی ده کجروی خاوی دادی فحل ترا لهم من باقی یا ایوینی تداغی نسوک نفس باقی ای سوک نشتا دره منمونا او راتل کړي فرعون و من قبله هغه سوچ چې مخکې د فرعون نه تیر شوی سلورم نمونه والمتفقه تغکلی الټه شوی اړولې شوی قوم د لوط علیه السلام بالخاطئه پاره ګنا باندې په خطا باندې پس خلاف یې کړو د پیغمبر د رب پلا رسول دلته جنس دی ښه د پیغمبرانو د رب د دی نیولی و دی لره په نیولو رابیې مضبوطو سره انا لما توغ الماء دا اوس پنځم واقعی ته اشاره کی واقعا د نوح علیہ السلام د قوم منګه هر کله چې زیات کړي زیات شوی او به حملنا کوم نو سوار کړي ومن تاسو فل جاریه په کشته تلون کې دې د پار چې وګرځو دې د تل لره تاسو د پار نصیحت او یاد کې دا لره وزن و ای او غون یادون کې فیزان فی خف السور فیزان فی خف السور اوس د دې نه درې حالات د قیامت دا اول ابتدائی حالت د قیامت پس کله چې پوکې والے شي پس پیلې کې نه ختم واحده پوکې یو اولنې شپلې والے شي وحملت الارض والجبال پرتبق دې شي زمکا او غرونا فدکتا دکتم واحده پس مات بشي ټوټه ټوټه بشي په ټوټه ټوټه کې دلو د یو زل باندې فیوم اذن وقعت الواقع پس بدا غیر از واقع بشی واقع کی دن کے شیئے چی قیامت دے او بچوی اسمان پس دا بیوم اذن واہی پدا غیر از سستا والملکو علا ارجائی ہاو پرشتے پا اطراپ دے بانے بی ویحملو عرش ربک فوقاوم یوم اذن سمانی دا دویم حالت اوچت کڑے بی عرش در افستا دے دا پاسا پدا غیر از بانے آتاو اس پتا نشتا چیتا پرشتے دی کاتا ڈلی دی کاتا لخ کری دی یوم ایزن تو رزون لا تخفا منکم خافیا و دا غیرس پیش کولے بشی تاسو دا اللہ پا دربار کی دا حساب کتاب دا پارا نبشی پٹے دے تاسو نیو نفس پٹے دن کے یا نب پاتے کی کس تاسو نیو خبر پٹا اس درم حالت پس ہر چے غصو دے چور کرش واغت دا آغا ملنامہ پا خیل آس باندے نوی با دے اے خلق و راشی ولولی زمان ملنامہ دا خوشالی نبار چاہتوی راشی ہو گورے انی زوانان تو یقینن ما یقین کلو انی ملاقین حسابیا چی یقینن زمخا مخیدون که مدخ پلی صاحب سرا و هو فی عیشت رازویا پس دیوی پاگی جن خوشالا کی فی جنت عالیا پا جنت اچت کی بی قطوف و حادانیا چی بیوی داغی اسنیز دی بی یا شکا ولد بیو داغی بی نیز دی و تو بیویلی شکلو خوری و اشربو سکی انی ام بی ما اسلفتم پی لیام الخالیا مبارک دشی په سبب دای چې مخکې ممر کړو په غیر ازو تیرو شو کې او هر وخت عذاب او خروی هر چا غا سودې چې ورکړې شو هغه ته دا عام کتاب په غس لاس باندې نو پس دی وای هاي ارمان دې لم او ته کتابیا چې نو را کړې شو ما ته زما کتاب او عمل نامه ولم ادر او زن په دې ما حسابیا چې سدې حساب زما یا لیتها کانت القاضیا ای افسوس دے مال را چوی دا حالت خازویا پیسل کون کے ختم ان کے ما اغنا انی مالیا اس پیدر انکڑ مال را زما مال حلک انی سلطانی حلاک شو زمانہ زما طاقت اللہ بوی خوزو ہوئی نسائی وغلوہ توقنا و تواچوئے بے جہنم کی دن نکائی انہو سم فی سلسلت ان بیا پائی زنجر کی ذروحا چی کڑی داغی سبعون زیران او یا گزا دے اوز دا اویا گزا چی دینو زمان استانه دی ولموی دا پرشتی گز دینو پرشتوائی چی اغیب سون اللہ سی اویا داری چی دا اویا عرب استعمالی پا کسرت کی نمانا زروحا چی داغی اگدوالی سبعون زیران دیر اگد دی بدس مانا ہوتا
فسلکوه نو پس وردن نکی دے دی لر پا جہنم کی یقیناً داولی یقیناً دے او چی ایمان ان لر پا اللہ تیزی نکو لپا توعام دے بسکین نشتے دا پارا نن رزد تسوک دوس میرا بان او نخوراک اللہ من غسلین مگر وینی زوی بی نبخری غیل را مگر خطا کارا فلا اقسمو بما تبصرون و ما لا تبصرون فلا ان لیس الامر کما تقولون نده کار لکسن چی تاسوائی چی دا قرآن دا شاعر وینا دا یا تاسوائی چی نعوذ باللہ اللہ نشتے نو نده دا سکار زگوا کوم پاگی چی تاسوی بی نئی او آغا چی تاسوی نئی نئی یعنی مانا دا دا دی رشیا دنیا کی دا سشتا چی اغا تاسو نئی نئی او تاسوی منئی وی نئی نا او منئی نو دا غشانا کتاسو قرآنم لیدلے نده نوی خو منئی کنا چی نزول کو وقت کم نو لیدلے نده دا سکار زگوا قسم خورم پاگی چی تاسوی نئی پاگی چی تاسوی نئی نئی یو سڑے دا اللہ دا وجود منکرو وی اللہ نشتا نو بل سڑی و توی خال اللہ پاک نشتے نو وی نا وی تاس اس دا دل دے وی اخکاری نو چی کم شے نخکاری نو بس آغاز نمانا وی خانی مانی وی آو کوتا که ورطونیو یو سو گزاری و خمس گوت ادا سڑی چگی و باسی وی وی مرد اکرمان آغا ورطوی دا درد ما تاو خایا آغا وی دا اخکاری نا ولا کسری سړی خوګی کنا وینه زه نه منم اله به منم چې زه دا درد پستر غوی نه ما ناغه اور تویل د ښکاری نه سړی وجنی دومره خوګی کې سړی وینه دا تمام ویل کنا چې الله پستر غختاری نه خو موجود دی لکه څنګه چې ستا درد ښکاری نه او تا ته درد ستاره وای شو کنا نو دا س ډیر شیاری چې تې نه نه او ته منی نو که الله و نه ني نو الله او منا دا الله قران دو وحي دو نزول په وخت تا نه دي لیدل نو وي منا انه لقول رسول كريم يقينا دا خامخا و نه دا رسول عزت مند و ما هو بقول شاعر نه دا دا و نه دا شاعر دے لگ دیا چې تاسو ایمان لرئ ولا بقول كاهن نه دا و نه دا كاهن ترويتي دے لگ دیا چې تاسو نصیحت اخلي تنزیل من رب العالمین نازل پر شوی دے طرف در رب مخلوقاتنا ولو تقول علینا بعض الاقاویل او صداقت پیغمبر علیہ السلام کد زان جوڑ کڑے وے دے نبی پمنگ بانی باز خبری لا خزنا منہ بالیمین خام خانی ولی ابو منگدل رب طاقت باندی ثم لقطعنا منہ الوتین بیا خام خا کٹ کڑے ابو منگدل آغن رگ دزڑا فما منكم پس نشته یوتن ستاسو نامن احدین یوتن عنه ده دلانا حاجزین بچ کون کے نو نبی ده زان نا خبر پا اللہ نا جوڑی خدا خصوصیت نبی سرا دے پس اگدا ہوئی چی کب تلانے ده نبوت دعوی کئی نو کده ده زان نا خبر جوڑی کڑی منو اللہ با حلا کڑو کنا نو دا ده نبی پا بارا کی دیخوا ده بلچا بارا کنا نور لکل کل اللہ امتحانا محلتا مور کئی کنا وَإِنَّهُ لَتَذْكِرَةٌ لِّلْمُتَّقِينَ يَقِينًا دَخَمَ خَانَ صِحَّتَ دَيْدَ مُتَّقِيَانُ دَپَارَا وَإِنَّا لَنَعْلَمُ يَقِينًا مَنْ خَامَ خَقُوِيهُ أَنَّ مِنْكُمْ مُكَذِّبِينَ يَقِينًا ستاسونا تكذيب كون كيم شتره دروجن كون كي وَإِنَّهُ لَحَسْرَةٌ عَلَى الْكَافِرِينَ أَوْ يَقِينًا دَ خَامَ خَا سَبَب دَ أَفْسُوس دَ پَكَافِرَانُ بَانِي چکل دید دی نیکانو خلقو سوابو نوینی نوی افسوس بو کی یا دا قرآن افسوس دی پا کافرانو یا با افسوس کئی خو وقت بطینا تلی و اینهو لحق الیقین او یقینن دا قرآن حق دی او یقینی دی پس تسبیح وای پا نم در افستا بانی العظیم چلوی ذات دی بسم اللہ الرحمن الرحیم سآل سائل بعذاب واقع للکافرین لیس له دافع سورة المعارج مکی سورت په نزول کې نه او یایم پس د سورۃ الحاقین نازل او ترتیب د سورتونو کې او یایم دی پس د الحاقنا ربته د مخکې سره دارې په مخکې سورت کې فنا د عالم ذکر شو اجمالا دلته تفصیلا مخکې تخویب منکرینو ته دلته وایي چې د الله د عذاب نه هیڅوک بچ کوونکی نشته
مخه ته تهذیز او پتوان د مسكين دلته تهذیز د اغه انسان لچ په مال کې حرس کوي مخه اوصاب د کفارو دلته اوصاب د مؤمنانو دعوه د صورت تخویب د منکرین او تا په عذاب خلاصه د صورت په صورت کې زجر د اغه خلکو ته چې د عذاب مطالبه کوي تسلی د نبی علی السلام تا احوال د قیامت بیانوي بیا اوصاب قبیح د انسان چې په دې باندې انسان د عذاب مستحق جوړیږي او بیا اوصاب ممدوح د مؤمنانو د پاره د پیدا عذاب امتیازات د صورت صورت ممتاز ده په مقدار د وګدوالي د ورځې د قیامت د یو تفسیر مطابق صورت ممتاز ده په بیان د صفاتو د مؤمنانو صورت ممتاز ده په ذکر د فنا د عالم په یو جدا طریقه سآل سائل بعذاب واقع او غختو یو غختون کی عذاب واقع کی دن کے یا خو کافر غختے ہو اللہ کا دا نبی حق من بانی کانی رو روا او یا نوح علیہ السلام د خپل قوم دا پارا خیری کڑی وی لیل کافرین مانا علل کافرین دا پارا دا کافرانو نبی دا دی دا پارا دا فی سوک نفس دا بکا ان کے منی کا ان کے من اللہ ذل معارج طرف د الله نه چې خاوند مرتبو دی تعرج الملائکه تو خیجی پرشتی و روح جبریل علیہ السلام الیه دی الله تا فی یوم پاغیرز کی کان مقداره خمسین الف سنه چې د اندازه د هغې 50,000 کاله مخکې زر کاله تیر شو دلته وی 50,000 مخکې الف لام میم سجده کې ویلی دی الف سنه تر مما تعودون پنځم آیات کې نو د دنیا د دې مخنا تر اسمانه پورې زر کاله د تحت سرانه تر وم اسمانه پورې 50,000 کاله یا مراتب د خلکو ته اشاره ده څوک به زر کاله په اندازه کې خیږي څوک به د 50,000 کاله اندازه کې خیږي یا حالاتو ته اشاره ده زر کاله د دنیا زندگی او 50,000 کاله د آخرت والا ورځ یادی چې به د 50,000 کالو په اندازه یعنی ګوره شاپور شیخ صاحب لیکلی دی نصر المرجان کی پا دیو که دیل یو قسم زورن دا چه گور تاسو قمقلی وی پا گلان یی دوم رلوی بادشاہ دا عذاب غختنه کوی چه آغا میرابان بادشاہ آغا لوی زاد دا آغا پرشتان پا یو رس که دوم را سفر که لکه 50,000 کال چه بل سوک مزلی دوم را طاقتور زاد دینو دا آغا عذاب غواری زان تبا کوی خواه 50,000 کالا یا پچا بانی با آسانی پچا بانی با گرانی نو 50,000 کالا پشان بی لکش پا دا چا بانی بی خیلن دی پا خوب پا گمول نشی او سو کو یر جی دا بی گانش پا خوادو تیری دلن دوم را اگدوا ولی وی اغلا خوب نورتا کنا نا اغا کلی وی برگی تا گوری و کلا بلی تا گوری و کلا پا یو دا داوری و کلا پا بلا وری و کلا یو توٹے گره یو کلا بل گره او غریب بیا بیا گره تا گوری جدا بان بو سکن بی نو د باندې اوس دونه اوږده ده چې توبه وباسه او چې کوم روغ دی اوږده دی که نه هغه وي دا څنګه شپه وه زه خو پېډو پوی نه شو خو په سترګې مې پټې کړې وایي سهار دی ښه هغه یو سړي ته ښځې اوازونه کول پاسه وایي نور راوخته کار له بځې که نه هغه له خوب ډېر ورته هغه سترګې نه کوله وایي اوږده دی کوي نو آخر چې ښځه ډېر تنګ وایي نور راوخته وایي په آرام کېنم نور به په نیمه شپه راخېږي زه به نیمه شپه پاسېږم هغه وی خدای له خوار کړه نور په نیمه شپه نه راخېږي خو ته نه پاسېږي نور په خپل ټیم راخېږي نو دا شپه په چا لنډې شي او په چا اوږده شي نو د قیامت ورځ به چې په چا سختي ډېرې په هغه بسئ اوږده یي په چا سختي لږې نو په هغه باندې به لنډې ځکه کله زر یادوي کله 50,000 یادوي تسلی صبر کوه د صبرن جمیلا صبر خیسته انهم يرونه بعیدا یقینا دی وینې دی عذاب لره لري و نراه قریبا منګ وینو دی لره نږدې یعنی موږ ته پته ده چې نږدې را روان دی په کومه ورځ باندې چې شیوا سماو اسمان کل مهلې په شان د تانبې ویلې شوې او شیبا غرونه کل عهنې په شان د رنګدارې وړۍ ډنډ شوې باندې عهن هغه رنګدارې وړۍ ته وي دا ځکه چې غرونه یو شان نه دي که نه څه سره دي څه سپین دي څه تور دي نو دا چې ټول داسې والو زولی شي نو مختلف رنګونه به ښکاري په فضا کې لا ولا یسأل حمیم حمیما تپوس به نشي کولی یو ګرم دوست مهربان دوست د بل دوست په باره کې هر سړی به خپل سوچ کی
یبصرونهم فضل کی کی بدے تیوبل یو عبد المجرم فخیب مجرم لو یفتدی من عذاب یوم ذنب بنی اللہ اللہ چچا دنیا کی جرم نہ کڑیو نو دے اس گورا دے بخوا خی کا چی پی دیو ور کی دے پا عذاب دا غیر اس پخپل زامن سرام دے بو یا اللہ زما دا ټول زامن چری اللہ دا ور تو ورزو خو ما تسموی وا نو چی پا دے کارو نشین و صاحبتی ہی خزب موسر ملگری کی اللہ دا مور ملو سر و خرزو خو ما تسموی پا دیمو نشین و اخی ہی دے بو یا اللہ زامن و خزو دارو نا ټول میں جہنم تولا و یا اللہ یو ما تسموی او چی پا دیم کارو نشین و فسویلتی ہلتی تووی دے بخوا خی چی دا ټول قبیلہ و تبر آغا چی دلے زیور کڑو اللہ زما دا خاندان و قبیلہ ټول جہنم تو غرزو خو یا اللہ ما تسموی و ما مغرزو نو چی دے بانیم کار نکی گینو دے باخر کی وی و من فی الارض جمیعا سم ینجی آغا سوک چیز مکہ کری ټول اللہ دا ټول دنیا دا خلق اللہ اور تو غرزو دا بیرمانی چی ټول دی غرزو لے شخو چی یو ماتی بچکی و اللہ پاک سوئی کلا اچرین دا سینا دا ستا پا زیب بلن غرزوم ام دا تا با غرزوم انہا لزوا یقینن دا جہنم دے لمبی وہن کے نزات اللی شوا اس وزون کے دے سرمن لرا را غواری با دا جہنم آغسو آد بارا چے شاکڑے و دا اللہ توحید تا یا شاکڑے و دا اللہ کتاب تا دا اسمار دا ناخیر جہنم والا سوک دی یو من ادبرا چاچی شاکڑی و دا اللہ توحید تا و تولا اسو کوڑی دلیو دا اللہ دا توحید نام خیڑا ولیو دوا و جمعا فا او زان سر مان جمع کڑیو نو خزانہ کڑیو چرت دا اللہ پلا رکی روپی نلگا ولا ان الانسان خلق حلوعا یقینا انسان پیدا کڑی شوی دے حلوعا حرسناک سنگا ایزا مسہو شر جزوعا شپگما نا خیدادا کل چورا سگید تا تکلیف نو ڈیر پر یادو نو باسی یہ رجی گرانی دا یہ رجی پریشانی دا یہ رجی بس بیماریانو پا مخا باندے غستیو و ایزا مسہو الخیر منوعا او دائیو منا خا کل چورا سگید تا سخیر نو دے منے کون کے دا اللہ حق لارا مچے اللہ دا تکلیف نا خلاس کنو بیا ظالم منظم نا کئی اللہ دا تکلیف نہ خلاص کی نو دے بیا چے دینو چرتا دا اللہ پا نمبانی تے خیرات او صدق قوم نوار کئی اللہ اللہ الا المسلمین اس استثناء دا او اس دا نکانو خلق نخی اگورا مگر مسکون کی ریدا با غورتا نغور زیگی اللہ دے من مزگزار جوڑ کی خوا مز پا پا بندے کوانو تا تا جہنم بیا سنشی ویلیں الا المسلمین الذين هم على صلاتهم دائمون مگر مزگزار او داغ دی چی پخپلو منزنو باندے دائمون ہمیشہ والے کون کی دی یعنی ہمیشہ منز کئی دانا چی یو رمضان او بل رمضان مسلمان شی امینس کے بیا خیر خیریتی یو جمعہ او بل جمعہ منز کئی امینس کے خیر خیریتی یو اختر او بل اختر منز کئی امینس کے خیر خیریتی جمعہ گل او اختر گل بدزان ننا جوڑے میں شب مصف پا بندی وانے کے دائمون یا مانا دائمون چی دی پا دی منز کی سکون و اطمینان سر ولاڑ دی ما ای دائم اغی بوتوی چی پا یوزی ولاڑ دی خوزیم نا معمولی حرکتم نکی نو دی پا منزکی نیغ ولاڑ دی خوزیگی را خوزیگی نا خواب بازی خلق چی منزک تاو دریگی کنانو جیحان خارخ پا دو لگی کلا با یوزی گره یو کلا با پلزی گره یو بل کار نه بغیر د غره ولونه لکه دا مخ ته چرته تلوي اوس دی وزګار شو زګه مخ خو کارونه کول وسه لاس پاریخ شو نه کله سټ غره او کله خله غره او کله زنه غره او کله به خېټه غره او بل کار به نه او یا نه دی چې مانځو ته ودرېږي نو باسې به پی شروع شي یا سړی خو یو پیره به خله را باندې او چې بل ټکې ونه بیا به ته کلافي بیا به باندې ته به ته حیران شې چې لکه دا څه بلا ده دا خو د باسو کسوړه ده سمه تجھے باسے تیرا روانے گی نو دا ناراستی راشی چھے کم انسان کے ناراستی راشی پا دا باسے ہو لے او چھے ناراستی نہیں پا دا باسے نہ لے گی خان او رو را پا دے مانزہ کے با کلا یو خواہ توجہ تاوی او کلا بل خواہ او کلا با یو خواہ تاوی گی کلا بل خواہ دا ام دیتا ہوئی چھے منس کی
خوځيږي را خوځيږي نه ها او بل معنا دائم دی ته وای چې منص په اطمینان کوي رکو سجدا قومه جلسه د دې پوره خیال ساتي دانه چې بس ضرورت د چرګانو ټنګي دي غرب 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 په پته به پوینه شيخه چې دا څنګه مونږ او خاص کر تراوی زماري توبې دې سره خلک هغه عمل کوي کنه چې توبه وباسه دغه خود نر زویا غره چې کم ډیره زر کولې شي دا وړې تار تکړې ایو پکې وې اپسول نمبر جیازي کنه اپسولا هغه بدل کړ جیاز تیز رواني او څو پکې راکټي څو پکې سشي الک دا سلا زکه دا وته موز نه خیاري څنګه نور منځونه دي دام دي او ما په دې رساله لیکلې و ان نظر بالاخلاص الى مسائل الثلاث او پای کې مالی کړیو چې په شل رکعات تراو کې څومره مکروهات داخله کړي د 160 نه اوري ها نو چې په یو منځ کې د 160 نه سیوا مکروهات شنو ثواب به کم څنګه ملاو شي د قومي خیال نشته د جلسي خیال نشته د قائدي خیال نشته د قرات خیال نشته بس غربار دي الله الله الذين هم على صلاتهم دائمون بل معنا هغه کسان چې هغه على صلاتهم دائمون په خپل مزبانې همیشواله کون کې دي دوام کون کې دي بل والذین فی اموالهم حق معلوم او دا کسان چې مالونه د دوی کې دي حق معلوم حق معلومه د پاره د سوال کون کې او د نه سوال کون کې وسو سوال کيم دا الله رضا د پاره اوسره امداد وکا خود زکات پیسې سائل لمه ورکو خان اس پته نه لګي دا سائلین بعض وخت کې خخانان مالداران خلک او دا زړې جامې واغوندې د رمضان په میاش کې او د بزرګ او ته بزرګ میاش او بزرګ کمی ویته وي د رمضان نه چمخ کې کنه و دا بزرګ میاش دا په دې بزرګ کې خیرن جامې پیدا کی چې ډیران کې خشي کړي او یو زړش لیدل ټوپی برا پسر کی او رو ربوجی بوی وزارا پشا کی او سوال بشروع او چی او گوری کنا نو توبه بو باسی اگه ما خورزو که یو ویر دیر آغالی وان یو سڑه گاڑی وو سوال گره چی گاڑی وو نو کسان رال اوچه تی تا اسپتال لی ورسو بابا گاڑی واره ده مسافر ده و غریب ده عجز ده یر چی بابای پا اگه دغه بانده واچو کنا او بابا له دوایانه موایانه لګولې زخمونه باندې بابا به هوښ دی بابا چې ورور هغه کمیس لري کاونه بابا لاندې غوټی دی دلته یو غوټه راځوړندا دلته راځوړندا ا ډاکټرانو خاندل وای بابا نه دی گاډي والے بینک گاډي والے دی په هغه شوی کنه بینک والے دی بابا سره چې کم دین 23 لاک روپۍ راووته درویش لاک روپۍ د دې پتونانو سره تړلې دی او دې سره تړلې دی او دلته دې واس کټونه کې ور اچلې دی او دن نغاړې ته خېټه سره تړلې ورور بابا تبای کړی دا او بیا هم سوال ته ناز دی او سوال کوي دا د باز خلکو شیوه ګرځېدلې دا په دکونو پیسې به ور سره خو سوال نه پرې دی دې به بیا هم خپل سوال کوي کدا پرې دم بیا خرابېږم کمزورې کېږم نو د زکات پیسې سائل لمه ورکوا اسه سره امدادو که خیر د الله په نوم غواړي او لشلو په ولور خو زکات مو ورکوه زکه زکات د غریب شه دی که دا غریب نه نم څنګه ولور کې الله الله والذین یصدقون بیوم الدین او هغه کسان چې د تصدیق کوي د ورځې د قیامت او هغه کسان چې د عذاب در خپل نه یری دن کې دي ان عذاب ربهم غیر مأمون یقینا عذاب در رب د دی نه دی د بیری کې دوشه دین بیری کې گما والذین هم لفروجهم حافظون دای بل نه خدا کسان چې د خپل عورتونو لپاره حفاظت کوون کې دي د خپل عورتونو خیال ساتي الا علی ازواجهم مگر په خپل بیبیانو علا بمانه د مین دې من ازواجهم او ما ملکت ایمانهم یا غچ مالکان دې د خلاصونه یقینا دې نه دې ملامت شوی په دې باندې فمن ابتغى وراء ذلك چاچ ولټول ما سوا د دینا فاولائک هم العادون پس دا کسان دې دې زیاته کون کی مدارک لیکلی دې دا آیت دلیل دې په حرمت د متعی باندې چې میاشت او د هفته د پار نکاو کې او چې په هغه تم خلاصې نو نکانه فزوزي شیاغان دا کینو دا حرام ده
دارنگی دا آیت دلیل دے پا حرمت دا لکانو دا بدکارائی باندی او آیت دلیل دے پا زناورو سره دا بدکارائی کولو باندی او دارنگی آیت دلیل دے دا لاس سره دا بدکارائی کولو باندی چی دا ټول چی دینو حرام و ناروا دی صحیح دا فمنی بتغا ورا ازالکا چا چی ولت اول ما سوا دینا پس دا کسان دیدی زیاده کون کی او شپگمان خدا کسان دی چی دخل و امانتون و دوادو لحاظ لرون ساتون کری و من خواللزین هم بی شهاداتهم قائمون دا کسان دی چی دی پخل و گوایانو باندی قائمون تلک ولار دی اللہ اللہ دا توحید گوائی دا رسالت گوائی دا خلق گوائی والذین هم علی صلاتهم یحافظون اتما لاما دا کسان دی چی دی پخپل منزنو باندی محافظت کئی نی پخپل وقت باندی کئی اولائی کفی جنات مکرمون دا کسان پا جنتنو کئی عزتمن بکرشی فمالی لذین کفرو قبلک محتوئینا پس دیاری کسان لرچکا پیران دی چستا طرف تمندی وی خی طرف او گست طرف نا عزین دلی دلی ناس دی ای تملری هر یو تند دینا ایو دخل جنت نعیم چی دن بشی جنتنو تا چی دن نعمتنو والا دی کلا چرم دا سندا منگ پیدا کری دی دی داغین چی دی پی جنی این دیو نت پینمی پیدا کری دی دمر کمزور مخلوق دی فلا اقسم بی رب المشارق والمغارب انا لقادرون نده دا سکار لکسن چی دا خلق وی چی نم آجتا نیساو کتاب شتا و نقیامت شتا دا سند بلکز گواکو ما رب دا مشرقونو مشارق جمع روڑلا لکا پیت بار دا هر ارز او رب دا مغربونو بانی انا لقادرون یقینا مخا مخا قدرت والایو علا انو بدل خیرم منهم پدی قادر یو چی بدل کرا ولو غرد دینا او نی منگ بی مسبوقی این آجزا پس پریدا و دی دا پس دا بیان نیا خود و جنن او زی پا باطلو کی ویلا بولو بی وکی تر دی چی مخا مخشی در زید دی آغی سر چر دی سر وادا کولشوا پا کمر چرا او بزی دا اجدا من الاجداس دا قبرن سران پا تلوار که انهم ایلان سبیو فیزون گوی چی دی نفو تینی گتانو تا زغلی ولیشی من دی وی مانا گورا چی قبرون راوزی نو داسه و میدان محشر تا مندی وی لگا سنگ چی دنیا کی بوتانو تور مندی والی خاشیاتا نفسوار هم بٹ براو تی سترگی دی ترہ قوم زلہ پٹکڑی بھی دی لرا زلت ذالک الیوم اللذی کانو یو عدون دا غرز دا چی دی سر وعدہ کولیشوان بسم اللہ الرحمن الرحیم انا ارسلنا نوحن الى قومه وست سورت نوح دا سورت مکی سورت دے کو نزول کی 71 یو او یائم دے پس دو سورت نحلنا او ترتیب دو سورتن کی یو او یائم دے پس دو سورت معارجنا نزولن ترتیبن دوالو حالاتو کی یو او یائم ربط مخی سرد دے مخی تخویب اخرویو نو پدے کے تخویب دنیاوی دے پا ذکر دا عذاب دا قوم دنو علیہ السلام مخی مسئلہ دا برکت وا چیو اللہ برکت چھئی نو اسوی دا مسئلہ دا سی بیان کا لکنو علیہ السلام چی بیان کڑے وا مخ کی مسئلہ وا پدے کے طریقہ دا بیان دا دعوت سورت تخوی پی دنیاوی خلاصہ دا سورت پدے ٹول سورت کی واقعہ دا نوح علیہ السلام تفصیلی واقعہ دا داغا دا اول آیت نا داغا بیان شروع کی تر پنزم آیت پوری چھ قوم تیسے ویلی نو بیا د شپږم آیت نه طریقه د انکار د قوم ذکر کوي تر وم آیت پورې بیا د اتم آیت نه تقریبا تر شلم آیت پورې طریقه د دعوت ده او بیا د شپږم آیت نه تر اخره خیری د نوح علیه السلام د خپل قوم ته امتیازات د سورت سورت ممتاز ده د نورو سورتونو نه پا اوقاتو دا طرقو دا پا اوقاتو او پا طرقو دا دعوت دارنگی صورت ممتاز دے پا فوائدو دا استغفار او صورت ممتاز دے پا خاص نمونو دا معبودان باطلو انا ارسلنا نوحن الى قومه یقینا من لگلیو نوح علیہ السلام پل قوم تا ان انذر قومکا
دا چې ویر وخت په قوم لره مخ کې دا غینه چرا بشید ته عذاب علی مذاب درناک هغه وې زما قوم از تاسو د پاره يرون کې مخکارا دا چې عبادت کوي دی او الله ځان بچ کې د الله د نافرمانی نو زما تابعداري وکي بخنه بو کې تاسو تمن ذنوبکم باز د ګناونو تاسو نه مینې راوړو تبعیض د پاره ها هغه ګنا چې تاسو د الله په مینځ کې نو به معاف شي ستاو د بنده مینس کی اخو ماپی د بنده نام غواری کنه الله یې نه ماپ کوي اسی یا من بیانیا من بیا من ذنوبکم من ټول ګناونه ستاسو د کوپر نه پس ایمان راوړې ټول ګناونه ماپ کوي ویا ویو اخرکم اورستو بگی تاسو ته نیټه مقرره پورې یقینا نیټه د الله کله چراشی نورستو کیږي که چرته تاسو کویږئ هغه وی رب زما ان قوم یقینا انی دعوت قومی یقینا ما دعوت ورکړلې خپل قوم ته لیلا و نهارا د شپې او د ورځې فلم یزدهم دعائی الا فرارا بس نو زیات کړی غی لره یا الله زما بلنې مگر تیختا او مار کله چې دعوت ورکړی دی هغې ته دې د پاره چې ته بخنو کې هغې ته جعلوا اصوابعهم فی اذانهم ګرځولی دی الله هغې ګوتې په غوږونو خپلو کې واستغشوا ثیابهم او ځان یې پټ کړی دی په جامو کې واسروا من شی کفر کړی دی واستکبروا استکبار او ځان یې غټ ګڼلی دی په ځان غټ ګڼلو سره ثم انی دعوتهم جهارا بیا ما دعوت ورکړی دی خپل قوم ته جهارا ښکارا باندې په ډاګه باندې ثم انی اعلنت لهم واسررت لهم اسرارا بیا یقینا ما اعلان کړی دی هغې ته او پټې جرګې مې راوستې وې په پسې جرګې ځان له ځان له ورپسې تللی مانه یو طریقه مې نه ده پرېښې فقلت استغفروا ربكم انه كان غفارا ما ویلو قوم ته چې قومه بخنه وغواړئ د رب ستاسو نه یقینا د الله دی غفارا بخنه کوونکی ګوره دا پی دی د استغفار دی یو پی دی غفارا بخنه به درته وکړي دویم یرسل السماء علیکم مدرارا راو بلیگی باران پا تاسو باندی شبی شبی درم و یمدید کم بی اموال و بنینا امداد بو کس تاسو پا مالونو پا زامنو مال بدر لڈیر کی چی دالان بخن غواری زامن بدر لڈیر کی و یجعل لکم جنات و یجعل لکم انہارا او با گرزی تاسو دو پارا باغونا او با گرزی تاسو دو پارا انہارا نیرونا دا ټوله د استغفار په دی دي الله مالکم لا ترجون لله وقارا سری تاسو د پاره چې قیدن ساته الله لره د عظمت وقد خلقکم اطوارا پتا کی سره پیدا کړی تاسو الله په مختلفو حالاتو کې اے نګوري تاسو سرنګ پیدا کړی دی الله تعالی او اسمانونه طبقه په طبقه باندې غر زولې د سپوږمې دای په مینس کې رڼا غر زولې د انور سراج ډیر رڼا کون کې ډیر بلې دن کې والله انبتکم من الارض نباتا الله پیدا کړی تاسو د زمکې نه په پیدا کولو بیا به واپس کی تاسو په دې زمکه کې راو به باسي تاسو د زمکې نه پرایستو سره والله جعل لكم الارض بساطا بساطا الله ګرځولې د تاسو د پاره زمکه پرش نه تسلکو منها سبلا فجاجا دیر پاره چې زی تاسو دا غینا په لارو پلنو پلنو باندې دا د الله نعمتونه دي نو ولې شکریا نه ادا کوئ دې ځای پورې تقریری ذکر کنه اس دې زینا د مخالفت د قوم بیانې قال نوح ربي او نوح علی السلام چه زما ربا انهما سونی یقینا زما د قوم زمانہ پرمانی کړی دا زما خبر نه منی یا الله وتبعو تابیداری کړی دا من د اغه چا لم یزده ماله و ولده الا خسارا چنه زیات اغلر مال دا اغه اولاد دا اغه مگر تاوان الله د غریب سړی نه منی او د خانانو د نوابانو خبرو پس روان دي اجن لالچ دی کنه وما کرو مکرن کبارا دی تدبیر کړی دی الله مکرن کبارا تدبیر لوی وقالو دی ویلی دی لا تزرن آلهتکم خپل مینس کې دا لوزونه کړی دي چې ګوره نوح علیه السلام که هر څومره مسلې بیانی به خو تاسو به خپل خدایان نه پرېدوئ په دې به ټینګ شي ها م پرې دوای خپل خدایانو لرا م پرې دوای ود لرا نسوا لرا نه یغوس لرا او نه یعوق لرا او نه نصر لرا دا پینځه د هغې خدایانو وای دا به نه پرې دوای دا سوکو
امام بخاری رحمت اللہ علیہ بخاری شریف دویم جل وسوس او دو درشتما صبح کلی کی وی عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ ہمانا نقل کی چی اسماء رجال صالحین من قوم نوح داد نیکانو خلق نمونو دنو علیہ السلام پا قوم کی خخلق دا کل چی دی وپات شو شیطان را غیر دا دی قوم تی وسوسا واچوالا چی دا نیکان خلق دا دنیا نلارل مستاسو با عبادت سر شوق کم شی دا دی تصویران جوڑ کئی نو آغا پا عبادت خانو کی قیدا وی چی دی تا گور اینو استاسو با دی عبادت شوق سی واکی گی آغی ویل دا خبر دا دا با یو یادگاری چی دا پلانے و دا پلانے و دا نیکان خلق کل چی دا غا زمانہ تیر شو دا غا وقت خلق و تعظیم کوو خو عبادت نکو او خلق و تیبرت اغستا چی دا غا دور تیر شو بلا زمانہ و بلا پیڑای رالا شیطان ور تراغی و اغیت وسوسا واچلا چی دا اللہ بندگانو ستاسو نکانو خدا اسی دل تنو کی خودی دا دیل کی خودی و چی دا دی عبادتو کی نو تاسو دا سیو کئی دا دی عبادت شروع کئی ننو اسو کڑ و اسو چی دی نو آغی والا عبادت شروع کئی د تصویر چې حرام دی نو داغه وجه دادا چې دا د شرک بنیاد د تصویر نه جوړ شوی دی ها نو دا پنځه خدایانو د بوتان داغه په شکل جوړ کړو واغې ته به رامدد شوی او د دې جدا جدا مرز د پاره جوړ کړو و دې د محبت د پاره جوړ کړو د چا بچا سره ورانوا وې چې زما محبت هغه سره پیدا شنو و د بابا لبلان وې بابا دل را سره روغ او کا خدای ما باندې مین دی او زپی مینې ما الله ما سے ورانه کړی دا خدای دا روغ را لوک هغه ته به ویل روغ را لته وک ها او سوا چونو دا حاجت والا او چا بس ضرورت پیښ شو نو دل بتوې دا حاجت را لته پورا کا یغوس یو پر یاد رسو د چا ضرورت بو پر یاد به کو نو دل بتا یعوق چه ده خیگڑی والا وی دسر زمان خیگڑ کیگی او نصر چه ده داد قوت او د طاقت والا سړی به دشمن نه ریدنو دل بلال وای نصر بابا تعالی راغله مدد ظالم نه به بچ کې دا کو سم خلکو بابا ګان دی کنه سوګ د یو مرز دی وای داد دانی ذمہ وار داد اولاد ذمہ وار داد تبي ذمہ وار داد سرخوګي ذمہ وار داد باد ذمہ وار داد غاخ د خوګي دو ذمہ وار اقشه وسم دی وقد ازلوا كثيرا فتحقيق سر الله دی بوتانو گمراه کړیو ډیرو لارا ان داغي عبادت گمراه کړو او مزيات و یا الله دی ظالمان لره مگر گمراهي مما خطئاتهم اغرقوا د وجد گناونو د خطاګانو د دی خلقونا دوب شو پس او بو کې غر کړې شو فادخلوا نارا پس دن شعور تا دن شعور تنو د غر ډوبې دو سره ډایرک اور تلاړل الګه قیامت نه دی راغلی وی اور تلاړل نو دا کم ور دے قرطبی لیکلی دی قال القشیری هذا يدل على عذاب القبر دا دلالت دے پس بانی پا عذاب قبر نو دی قبر وو دی خو یوم قبر نو دو نوح علیہ السلام دا قوم قبر نشتا ولی چه اغا پا عبور کی ڈوب شوی دی و غرق شوی دی قبرونی خو نو او دا دلیل دے پا عذاب قبر نو عذاب قبر نما تا تویدی دی کم عذاب دے عذاب دا برزخ دے سید چرته چې د مړي روح دی بدن دی بسل ته روح ته مذاب ملاویږي او بدن ته مذاب ملاویږي الله والله فلم یجدو لهم من دون الله انصارا فسنمندل دی د هغې د خپلو ځانونو د پاره ما سوا د الله نه څوک امدادیان وقال نوح الرب الله والله نوح علیه السلام یې ستړی کړ پریشانه شو غریب نو اخرې خیرې شروع کړې وی نوح علیہ السلام چه زما ربا لا تزر علی الارض من الكافرین دیارا مپری د پزمک باندې د کافرانو یو کور آباد الله چه د کافر یو کور پاتې نشی نبی خیره نه کوي دا وت الله وی چې دای نور د ایمان درک نه لګي بس ایمان نه راوړي نو اخر خیره شروع کړي او د نبی خیره الله خامخا قبلی وی نوح علیہ السلام اے زما ربا م پردا پد مخدز مکا د کا پیرانو یو کور آباد انک انتظرهم یقینن ک تپر دے دلارام یذلوا عبادک گمراہ کی ستا بندگان ولا یلدو الا فاجرن کفارا نراوڑی دے مگر فاجر او کافر اللہ چ سمر بچی کیگی اغا ٹول فاجران او کافران دی رب اغفر لی ولی والدیا اے رب زما بخنو کی ماتا زما مورو پلارتا
وی مور و پلار مسلمانانو زکا او یا مراد دینا آدم علیہ السلام دے او دادا غبی بی دا نیا و نکت مراد دے خو کشین مور و پلار مسلمانانو دے یہ دیش چیز کر دی پور لس پیڑی پسوی پا ایمان و پا اسلام تیری شوی دی ولی من دخل بیتی مؤمنن ولی المؤمنین والمؤمنات او سوک چی دن نشو زما کورتا مؤمنن ایماندار یا زما کشتیتا یا زما جماعتا ولی المؤمنین والمؤمنات اللہ مؤمنانو سڑو مؤمنانو خزو تبخناو کا او مزیات و ظالمانو لا الا تبارا مگر تبایی و تاوان نگور آغا دعا پیدا وکل مؤمنان بد شو او کافران خطبا شو حلاک شو نو دیکی واقعات نوح علیہ السلام و چی آغا قوم تدا مسئلہ کڑے وا بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اوحی ایلی انہ استمع نفر من الجن سورة الجن مدمکی سورت دے پا نزول کی سلوی اختم پس دو سورت اعراف نازل ترتیب دو سورتوں کی دو اویائیم پس دو سورت نوح نا رب تیدا دے مخ کی دلیل نقلی و دنو علیہ السلام نا دے کی دلیل نقلی دے من الجنات برد شرک مخ کی تجیو پا واقعہ دنو علیہ السلام دل تا تجیو بادری دا پا واقعہ دا جناتو دعوی دو سورت نبی دا شرک اعتقادی پا واقعہ دا جناتو خلاصہ دو سورت پا سورت کے داول نتر آخر پوری واقعہ دا جناتو دا خان دا غی بیان دے او دے کی تقریباً شپارس قسم بیان دے دا پیریانو زو اس ویمن وقت بلے کی درس کی براشی انشاءاللہ امتیاز ام دا گا دے چپا دے کی بیان دے دا جناتو تفصیلاً قل اوحی ایلی اوائی وحی کرشوی دا ماتا انہ استمع نفر من الجن شان دادے چی غکی خود سکسانو دا پیریانو نا فقالو پس اغیدوی انا سمعنا قرآنا عجبا یقینا منگا اوریدل دے قرآن ناشنا مخ کی تفصیل شوی دے دادا نصیبین علاقی جناتو او اسمان تا نشو خطینو دے حالات معلوم اول نو دے اتلل چی سچل شوئے دے نبی علیہ السلام وادی النخلقی منسکو چی دے واورے دے یهدی الی الرشد لارخی ہدایت طرف تا حق طرف تا فآمننا بیہی پس منگ ایمان راوڑے دے پدی اللہ ولن نشرک بی ربنا احدا آیا فآمننا بیہی منگ ایمان راڑ بیہی پدی قرآن ولن نشرک بی ربنا احدا اچھری نشرکو دخبل رب سر اچھا لرا قرآن چی دزدکنو دا شرک نمو مکمل بچی معلومی گی چی دی مشرکانو قرآن ندزدکنے پیریانو زدکنو سنگ شرک نتو بکڑا وَأَنَّهُ تَعَالَى جَدُّ رَبِّنَا مَتَّخَذَ صَاحِبَةً وَلَا وَلَدَا او یقیناً شاندہ دے چی اچت دے شاندہ رب زمونگا نئی دنی ولی بی بی او نا اولاد نئی خزشتا و نئی اولاد شتا سنگ دا شرک نپاکی وَأَنَّهُ كَانَ يَقُولُ سَفِيهُنَا عَلَى اللَّهِ شَطَطًا قرآن چی واوری نو پدی بم کواشی اخیار و قمقل بھو پی جنی صحیح و غلط بھو پی جنی او یقیناً شاندہ دے چویل ببی وقو پا زمنگا پا اللہ بانی پشاتتوا دروغو لارا وانا زوانن نا او یقیناً منگا یقین کرو منگا گمان کرو اللہ تقول الانسو چیچری بو نوی انسانانو پیر یان پا اللہ بانی دروغو لارا دا منگ پدی خطا شیو چی خلقو با دروغ ویل او منگوی پا اللہ سوک دروغ نورڑی وَأَنَّهُ كَانَ رِجَالٌ مِّنَ الْإِنْسِ يَعُوذُونَ بِرِجَالٍ مِّنَ الْجِنِّ او یقیناً شاندہ دے او سڑی دے انسانانو نا چی پنا بے غختہ پس سڑو دے پیریانو نا فَزَادُوهُمْ رَحَقَا فَزْيَادْ كِرِو دے انسانانو دے پیریانو لرزڑا ورتیا دا یو مانا یا زیادہ کڑیوا دے پیریانو انسانانو لرزر کشی شرک مبتلا کڑیو چانا بس شیرک شو کنا خواہ وید پیریانو ماما گانو منگ لخپل سیز راکے و خپل سیز تاسو والے دمو رونو بیم تی جو کل خان ماما گان بیم کل دیاری نا اللہ گا دالی دا کم جن رشتہ پیدا شو وید پیریانو ماما گانو دا زکا چی دا خلق دا پیریانو ندیر یاری دل او دا دی عقیدہ دا وید عالم الغیب دیو پا پٹو باننی پوئی گی جاہلیت کی بیو سڑے چا تلارا ناغب ویل اعوذ بسید حازل وادی لدے کند پا مشربانی زپنا غوارم کلبی وی عامر الوادی جارکا
اے د کندې آبادونکیا خپل د ګاونډي خیال دی وساته. پیریان نه به ګوره حاجتونه غوښتل او پیریان به نور مزله ورشوې. دا خو مونږ نه یریږي. اصل کې دا پیریان د انسانانو نه سخت یریدل. انسان چې پیدا شو پیریان ځنګلو شاړو ته وتښتېدل. ورور چې د انسان بې لیده پیری به تښتېده. چېر تخپې نه به ګټه ولګېده او چې ګټه به راورغړېده ده به تا چا راوغورځول. دی به دوه خپې خپلې کړې دوه به پردې کړې. راو به تښتېده پیری به وهو. دی خو زما نه یریږي. زاسې ته نه یریږم. نورو ورو پیریان زړور شو. پیری یریږي د انسان نه خو چې انسان لغونې زړور شي او چې دا پیری نه سترګې پټې کړي چې پیری راته ښکاره نه شي هغه دقه دی. بیا کله یو ځای کې یاره یو کله بل ځای کې یاره ښه. او د کوم کورونو کې چې پیریانی نو دا ویله الکې مړ کوله زنانې مړه کړله او بس خپې کړله او دام جاړي او غم جاړي. که ته لږ غصه شوې او دباو دیو که دا پیریان به دا کور پرېږدي او به تښتې. دا یریږي خو چې ته نه یریږي او چې ته یریږي نو دی نور هم زړور شي. دا کوټه سپې نه ده نه چې دې منډه کړه د والله کوره پورې درسي. او خو که ورته ودرېدی او لاس دې ښکته که نه بیا را منډې ده نه وایي تښتې ده نه. دا کوټه دي خو چې ته ورته لږ ودرېږي له وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا. يقينا دي پيريانو يا دي انسانانو گمان کړو لکه څنګه چې تاسو گمان کوئ يا مکي والو چې نه برا پورته کوي الله تعالی را. يا دا پيريانو وي چې دي انسانانو دا گمانو لکه څنګه چې تاسو گمانو پيريانو چې الله به سو کم نه را پورته کوي ني قیامت منکرو. وأنا لمسنا السماء منګ مسک اسمان لرا اسمان تو خطو فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا. همند منګه غیلره ډکړې شو د چوکیدارانو سختو نو د شغلونه دی به خطل خلق به گمراه کول. چې نبی علیہ السلام راغې نو بیا نو شوخته وانا كنا نقد منها ويقينا منګه و چې کیناستو بد دینا زید کیناستو د غکه حدودا. نو څوک چې غکه دی اوس او به امید خپل ځان د پاره شغله تیاره. او مونږ نه پیدو چې آیا شر اراده کړی شوی دی پاغې چا چې ځمکه کې دي که نه اراده کړې ده په دی باندې رب د دی راشدن د هدایت. و انا منا الصالحون اوس بیان د فرقو کوي. یقینا زمونږ نه نیکان هم و منا دون ذالک او زمونږ نه ما سوا د دې نه دي بعضې. كنا طرائق قددا ومنګ ډلې مختلفې. وانا لزوننا ان لن نعجز الله او مونږ دا یقین کړی دی اوس چې مونږ به کمزورې نه کوو الله لرا. پس مکه کې ویچری به کمزورې نه کوو الله لرا هربا په تیښتې سره. وانا لما سمعنا الهدى امنا به من کله چې واورې د هدایت نو ایمانم راوړ په دې قران. وفمن يؤمن به بربه پس څوک چې ایمان راوړي په خپل رب نه به یریږي بخسم علی رحقا د تاوان او نه د زیاتینا. وانا منا المسلمون او یقینا اوس بعضې زموږ نه مسلمانان دي. ومنا دون ومنا القاسطون بعضې زموږ نه دي ظالمان کاګه روان دي. فمن اسلم فاولئك تحروا رشدا ساتي غاړه کې خو د اسلامي قبول کړه پس دغه کسان تحروا رشدا قص کوونکي دي د اسلام تلاش کوونکي دي د کامیابی. و اما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا هر چې ظالمان دي نو دي هغه د جهنم د پاره خشاک. والله استقاموا على الطريقه او کدی ټینګ پاتې شوی په سملار. لاسقيناهم ماء غدقا خامخاس کولی به موږ په دی باندې اوبه ډېرې. لنفتنهم فيه دې د پاره مانا رزق به موږ له پراخه کړو که صحیح دینې زما منلی و. لنفتنهم فيه دې د پاره چې امتحان وکړو موږ په دی باندې په دې کې په دې اوبو کې. او چا چې مخ واړو د ذکر در خپل نه یسلکهو عذابا سعادا نو دنبه کې هغه لره عذاب سخته. وان المساجد لله فلا تدعوا مع الله احدا یقینا جمعتونه د الله دی مرا مدد کوي الله سره یو تن لرا. د جمعتونو نه مراد خو یا د جمعت مسجد یا معنا مواضع السجود یا معنا اعضاء السجود د سجدې اندامونه د الله دی. سجده په و اندامونو کېږي دا ټول چا در کړی دی الله. نو په دې اندامونو بل چاته ګورې سجده ونه کې. وانه لما قام عبد الله او دا اوس دلیل دا وحی ده. او یقینا کله چې به ودرېده بنده د الله یدعوه چې را مدد کو به الله لرا. کادو نږدې دا پیریان یکونون علیه لبدا چې شوې په هغه باندې را پنډ بیان د اورېدو دپاره او مشرکان د هغه د وجلو دپاره.
قل انما ادعو ربي وای یقینن زرا بل مخبل رب لارا او نشریکوم د الله سره یو تن لارا وای یقینن ز مالک نیم تاسو د پارا د زرا او نه د هدایت وای ز چی منو چری پنا نشرا کوله مات د الله نه یو تن او چری بونم مم ز ما سوا د الله نه زید پنای الا بلاغ من الله ز مالک نیم مگر در سوالو د الله د طرف نه ور رسالاتی هیو داغه د احکاماتو در سوالو و مې یاس الله او چاچنا پرمانی وکړه د الله او د الله د رسول یقینا داغه د پاره به اور د جهنم همیشه به دی پای کې همیشه حتا اذا راو ما یوعدون تر دې پورې چې کله ویني د یاغه چې دی سره وعده کولې شي زر دې چې دی بکوا شي من اضعف ناصرا و اقل عددا سوګ دې کمزورې په اعتبار د امداد او کمزور کم دې په اعتبار د شمیر قل ان ادری و زن پویګم اقریب ما توعدون چې عین دې دې هغه چې تاسو سره وعده کولې شي ام یجعل له ربی امدا کنه وبګرځې دې د پاره زما رب لري والے پوا دے اللہ پا پٹو پا خکارو پس نخکار نخبری پا غیب خلو باندی اچھا لرام دا غیب و علم اچھا تنور که الا من ارتزوام الرسولین مگر آغا سوک چی غوری که دا پیغمبرنا آغا تا وحیو که دانا چی دا غیب و علم ورکی فا انہو پس یقینا یسلو کزی من بین یدیه مخک دا آغنا و من خلپی رستو دا آغنا رسدا ساتن کی پرشتی چوکی داران پرشتی لیا علما یو مانا لیا علما چخ پوی شیدا پیغمبر ان قد ابلغو رسالات ربهم یو مانا لیا علما مانا چ پوی شیدا پیغمبر چ یقینن دی ور سوال احکامات در عبد دی یا مانا لیا علما ضمیر اللہ تراجی کا چخ کار کی دا اللہ تعالی ان قد ابلغو رسالات ربهم خلق و تخکاره کی چه ده پیغمبران و رسول احکامات در عبد دهی یا پوی شیده مکذب چه ده پیغمبران و رسول احکامات در عبد دهی او که زمیر رسول تراجی شی چه پوی شی پیغمبران چه ده پرشتو و رسول ده پیغمبران و تدرب احکامات و احاط را گر کرده ده اللہ بی مال دهیم آغا شی چه ده دی سر ده پخپل علم کی و احسو او شمیر لی ده کل شین عددا هر یو شی پشمار سرا یو شیم ده اللہ ده علم نبه هر ندی و آخر دوانا ان الحمدللہ رب العالمین یو خو گوری دا یو خبر واوری چه سباب انشاءاللہ دا باقی درسی نو آغا بلگ خوبت کی نو سبا چه منزو شی درس که خلاص نو نو بیا با انشاءاللہ دا مز نبادم باقی درس کو نو کچوک رشکی مشکی چا پسی رازی کمو زنانو پسی یا خپلوان رازی و آغی بیادر تستڑی کی گی تنگی گی نو آغی تو وی چه سبا تاسو پسی لیٹ بیا راشی زکر چه سبا با داخری درسی نو دا با خوبت کی گی لگ یو ونی مسیفاره تقریبا پاتې ده نو سبا به درس لږ سیوا کوو دویمه خبره دا ده چې دا څومره د درس ملګري دي چې هغه ټول رمضان د دې کلي یا د کلي نه بهر دلته موږ سره په درس کې شریک وو چې کم نارینه دي نو هغه به انشاءالله زمونږ د دې محلې او د دې ګاونډ او د ګیر چاپیره د دې ملګرو د طرف نه هغې به انشاءالله سبا ماښام زمنګ میلمانه ای او غیله به موږ د روزه مات تنظیم کوو نو دا څومره مرګری چې دی یو یو توینا بګرانه شي نو دا د درس والا ټول مرګری به ان شاء الله صحیح دعوت سره دی زمنګ میلمانه ای د محلی او د کلی مرګری چې دی ته خو دعوت ځکه نه دی چې دی به د دی خدمت کوي نو مطلب دی به ټول راضی د خدمت په خیال زور ترتیب به پاغه طریقه باندې چې روزه مات او خوراک ستاک ځان سره راوړي د دې خدمت وکړي نو هغه ان شاء الله دا مرګري او دغه شان نور چې کم زمنګ میلمانه راځي د شپې د پاره چې سار بیا ختم کم شریک شي نو بالکل راتلې شي او هغه به ان شاء الله زمنګ میلمانه یې کې خیری دا چې تونه چاره لګلې دي دا یو چې دې چې د رمضان په اخیری جمعه باندې قضای عمرې کول دا څنګه دي بالکل بدعت دی رمضان کې په اخیری جمعه نه چې په یو جمعه کې مدانشته قضای عمری یعنی د عمر ټول منځونه په یو منځ راګرځول دا غب دی چې ته یو منځو کې او ستا د ټولې زندګۍ منځونه به په هغې خلاص شي او غاړه به د خلاصه شي دا د بدعتیانو د ځان نه یو قصه جوړه کړې ده
د دې اس حیثیت نشته چې چاته څومره منځونه پاتې دي نو خپل منځونه له صحیح طریقې سره راوګرځي. دا په دې نه کېږي چې دا یو منځک او ستا ټول منځونه به راواپس شي. دا بدعت دی او د دې اصل نه په قرآن کې شته نه په حدیث کې شته، بلکې دا کول ګناه دی په دې خیال. بله وایي که یو زنانه اعتکاف ته ناست دی او مور او پلار سره روژه ماتی کوي نو دا څنګه دي؟ زنانه مور او پلار سره روژه ماتی نه شي کولی، که مور او پلار ورسره هلته روژه ماتی کوي نو کولی شي. خو که دا د اعتکاف د ځای نه راووته او وایي چې زه به مور سره روژه ماته کوم، پلار سره روژه ماته کوم، او هلته کیناسته، اعتکاف د ځای نه بهر اعتکاف مات. بلکې بل انسان که ورزی یا جومات کې څوک اعتکاف ته ناست وي او څوک ورله ډوډۍ راوړي نو هغه ورسره بالکل خوړی شي. جومات کې دې ورسره کینی، جومات کې څوک ناست اعتکاف ته، اعتکاف په ځای کې کینی ورسره کیدینی ډوډۍ خوړی شي. خو که دی وایي چې زه اعتکاف ته ناست یم، نن دلته ما دعوت کړې، نن به ما سره ځي، او دی ورسره لاړ نو اعتکاف مات. دغه شان کور کې زنانه دي، نو که دا راځي او د اعتکاف والا سره په هغه ځای کې کینی نو خوړی شي. خو که د اعتکاف والا راووت او کوټه کې ورسره بل ځای کې کیناستلې، نو اعتکاف والا اعتکاف به ماتی. وایي سرسایه باره کې وایي چې سرسایه په لور یا خور باندې کیږي که نه کیږي، نو سرسایه په لور نه کیږي. څوک چې ستا نه پیدا دي او د چا نه ته پیدا یې، زکات سرسایه پدیه هغې له نشي ورکولی. مطلب پلار له مور له زکات او سرسایه نشي ورکولی، بابا او نیا له زکات سرسایه پدیه نشي ورکولی، او پلار مور زامنو له نونو له نوسو له او د نوسو نوسو له داسې کړوسیو پورې پخکته راځه، دې له سرسایه پدیه زکات دا نشي ورکولی. چې چا نه پیدا یې او څوک ستا په اولاد کې راځي هغې له نشي. پاتې شو رور خور له خپله سرسایه ورکولی شي، او خور رور له خپله سرسایه ورکولی شي، رور رور له ورکولی شي، دې کې څه مسله نشته. په خور خور له ورکوي، که رور رور له ورکوي، که رور خور له ورکوي، که خور رور له ورکوي، هره طریقه چې دا جایز دي دې کې څه خبره نشته. خو چا نه چې پیدا یې او څوک د نه پیدا یې، نو هغه له سرسایه نشي ورکولی. بله دا ده، د سرسایه په باره کې خلک تپوسونه کوي چې سرسایه څومره ده. نو سرسایه موږ بار بار دا وایو چې سرسایه اصل کې د غنمو ده، نیم سوا دی. سوا څومره دی؟ سوا 270 تولې دی، 270 تولې دی. نیم سوا 135 راځي. بعضې علما وایي 280 تولې دی، نو نیم سوا راځي 140 توله. بس 140 توله دی. نو اوس وروره د تولې هغه شی خلکو ګډوډ کړی دی، پوره توله هغه پخوانۍ نه میلاویږي، او دغه شان ګرامونه خلکو سپک کړي دي، وزدکانی خلکو کم کړي دي. نو په علماو لیکلي دي چې کم سیر اتیا تولې دی، کم سیر چې اتیا تولې دی، نو په هغې سیر باندې په کم دوه سیره غنم چې دی نو دا دې ورکي. احتیاطاً که دوه سیره ورکي نو ډېره ښه ده. مولانا اشرف علی تانوی رحمت الله علیه بهشتي زیور کې لیکلي دي، نور علماو لیکلي دي چې کم سوا اتیا تولې دی، یا کم سیر، نو په هغې سیر باندې په کم دوه سیره چې دی نو دا سرسایه نصاب دی، یعنی هغه وزن دی. نو چونکې اوس دا پتن لګي چې سیر څو نه څو تولې دی، څه شی ښه، په کم دوه سیره په هغې سیر باندې چې کم اتیا تولې دی، نو څوک وایي دا په کم دوه کیلو جوړیږي، څوک وایي دا په کم دوه سیره جوړیږي. نو احتیاط دا دی چې په کم دوه سیره ورکوي. دا موږ چې دا کم حساب کوو نو دا هغه دی چې دینه کم دی نه، دینه که سیوای نو شک نشته دی چې هغه ډیره بهتره خبره ده. نو بیا په غنمو کې دلته غټه مسله ده، څوک وایي په 15,000 دي، څوک وایي په 15,500 دي، څوک وایي په 6,000 باندې دي. نو چې په 6,000 پکې ښه های ریټ حساب کې که نه او په کم دو سره غنم حساب شي، نو دغه 250 روپۍ خواوشا راځي. ښه خبره دا ده چې 250 ورکوي نو د لانجو نه به خلاصې وي، ځکه چې خاص ریټ معلوم نه دی، خو د دوو کسانو ریټ دی. نو 250 روپۍ سرسایه چې ورکوي نو دا به انشاءالله بهتره وي. بې شکه به که سیوا هم ورکړي ګناه پکې نشته، به نور صدقه شي، او که کم وي نو بیا ښه خبره نه ده. صحیح ده. ښه جی، دا څوک بیمار دی؟ استاد جو حسین خان کاکا بیمار دی، هغې ته دعا وکړي. کوم حسین خان؟ بس چیر بی حسین خان دی، الله دې ولې صحت ورکړي. الحمدلله رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء وخاتم المرسلین
وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. يا الله زمان طولنا رزاشا بعد درس طولنا قبولك سمر مرگری چې راځي الله د دنیا او د آخرت خیر ولا ورکا. کوم طلباو چې دومره تکلیف کړی دی او په دې میاشت دلته الله ستا کتاب ته راغلي دي پراته دي، الله دې ټولو د علم نافع ورکا. سمر مرگری چې د لرې لرې ځای نه راځي او تکلیف کوي، الله دې ټولو نه رضا شه او علم نافع ولا ورکا. دا درس زمونږ او د ټولو نه الله قبول کړه او د ټولو دپاره د نجات او د خلاصون سبب او ذریعه وګرځوه. الله د ټولو دنیا بیمارانو له شفای کامله عاجله ورکا. دا حسن خان دل دعا کی چې الله ولا شفا ورکی، نور سو بیماران الله له ټولو له شفا ورکی، قرضداران دی الله له قرضونو خلاص کی، بے کس و بے روزگار او ته دی الله رزق حلال کس به حلال ورکی، سو وفات دی الله له وته مغفرت نصیب کی. نادر خان جی کور والا وفات شوی دی، اوس دونی بجې جنازه ده. دعا کی چې الله وته بخنه وکي او الله ولا غه جهان خسته کی. نور سمره مسلمانان وفات دی الله له ټولو مغفرت نصیب کی، والله دې زموږ ټولو اخره خاتمه خسته کی، والله يقول تجنب الفردوس نصيبك. وصلى الله تعالى على خير.